وفاقی وزیر مملکت انجینیر علی محمد خان په سید آباد اوسی کې د ایم پی ای افتخار مشوانی سره په یو ځای باندې د روډ افتتاح وکړه. د ایم پی ای افتخار مشوانی سره په شریکه باندې د روډ د افتتاح ر تخته مخ پرانسته وکړه. وروسته وفاقی وزیر مملکت انجینیر علی محمد خان د روډ د افتتاح په سلسله کې یو جلسه عام ته وینا وکړه. د وی چې مونږ د پی ټی آی ټول کارکنان د عمران خان د ویژن علمبردار یو. د زیاته کړه چې وزیر اعظم عمران خان د پاکستان هغه اولنی حکمران دی څوک چې په پاکستان کې د مدینې د ریاست د قیام خواهشمند دی. جلسیام ته ایم پی ای افتخار مشوانی د ضلعي زکات کمیټې چیرمین خطیب الرحمن، پخوانی تحصیل کونسلر اخترګل او د پی ټی آی نور مشرانو هم وینا وکړه. جلسایام تعلیم محمد خان صدارنګي وینا وکړه. د ټول ناول زه د خپل پاکستان تحریک انصاف د یون کونسل کوک جونګړو تنظیم او ملګرو ته او د هغې سره سره خپل ایم پی ای صاحب ته په یو زبردست کامیاب پروګرام باندې مبارکي در کوم چې دا کوم ځای کې زموږ پروګرام روان دی. نو دا کم از کم د تخبې د بازار نه چې په موټر کې راځي نو کم از کم 20 سیګمنٹ په دې باندې لګي د بازار نه لرې په یو شړ کې یو کلی د یو غر په خوا کې یو زبردست پروګرام. مطلب دا دی چې د خلکو اعتماد هم په عمران خان صاحب باندې شته او امید هم الحمدلله شته. او دا امید و چې د کمې په وجه باندې مونږه د عمران خان صاحب سره په دې پاټۍ کې مونږه او تاسو ملګري شولو. دا څومره نوجوانان چې تاسو په دې سټیج باندې نه یا د بعضې دلته کې ولاړې نه زه خپلو مشرانو ته مخاطب یم سره چې دا څومره په دې صوفو په دې کورسو سره زما ناست دي زما ایم پی ای زه زما نور ملګري زمونږ خپل روزګار و زمونږ خپل کار و سیاست زمونږ مشرانو کړو او الحمدلله داسې سیاست یې کړو چې پاکستان یې جوړ کړو. مونږ په خپلو کارونو باندې په هغه ټایم کې چې کله یو نوجوان د ځان دپاره یو ښه مستقبل سوچ کوي چې د هر یو نوجوان دا یو ارزوی چې د هغه به بچي د هغه به یو ښه کور وي د هغه به یو ښه روزګار وي د هغه به ښه کاروبار وي هغه چا ته ممتاز نه وي د هغه ژوند به د بل دپاره یو مثال وي. او هر نوجوان الک یا جینۍ دا خوب ویني مونږ هم دا خوب چېرته لیدلی وو خو زه هغې لمحې شکریا ادا کوم او زه د الله تعالی احسانمند یم او زه دا امید لرم چې زما دا ملګري چې څوک پوهان دي نو هغې به هم د الله تعالی نه په دې خبره باندې شکر ګزاري چې الله تا مونږ له ځواني راکړې وه. نو کرونه نوجوانان په دې پاکستان کې ځوانان شو بوډاګان شو قبرونو ته لاړه دا اوس چې مونږ راتلو ما افتخار مشواني صاحب لاس اوچت کړه ستاسو د مغفرې ته مونږ دعا وکړه دا هم زمونږ په شان چې د جمدي وو زمونږ به ښه ځوانان وو زمونږ به زیات هغې ښه سوچ وو خو مونږ د الله نه په دې خبره شکر ګزار یو چې کله خلکو ته الله ځواني ورکړه نو ډېر خلک هغه ځواني په دنیا کې صرف کړي د دنیا په منډه کې صرف کړي نور پرېتو غلطو کې صرف کړي. شکر دے الحمدللہ زمون دے زوانی اللہ تعالی دا ملک مملکت خدادات اسلامی جمہوریہ پاکستان دا بچاو دا فرق قبول کرا سنگ چے یو انسان دا تبلیغی حضرات دا سر وقت دی رئی نوغی و خبر اگین چی تو اللہ تعالی دا اللہ پلار کی قبول کرے امر بالمعروف و نحی عن المنکر. نو الحمدللہ آر پاکستان چې دیو ډېر لوی خوب په بنیاد باندې جوړ شوی یو ډېر امید په بنیاد باندې جوړ شوی چې دا پاکستان به په دنیا کې نه صرف په خپل ملک کې په دنیا کې به دا د مجبورو د بېکسو د مسلمان دپاره اواز اوچتوي. بدقسمتا سره داسې خلک په دې پاکستان کې په حکومتونو کې پاتې شوي چې هغې هغه سوچ په ذهن کې نه او په هغه وجه باندې پاکستان دومره کمزوری شو پاکستان دومره د دې خزانه دومره ویک شوه د دې نه دومره لوټ مارو شو چې د دنیا په سطح باندې د مسلمان ته پوس خو پرېږده په خپل ملک کې د خپلو بچو او د خپل پیغمبر علیه السلام او د خپل دین د تحفظ قابل مونږ پاتې نه شو. دا پاکستان د لا اله الا الله محمد رسول الله په نوم باندې زموږ مشرانو جوړ کړی. آیا
داد لا اله الا الله محمد رسول الله پنو منی جوړ شو ملک پدې کې هغه نظام لاگو شو آیا پدې کې باغی طریقو باندې عمل کوچولول شو بالکل نه خدا چې نه درو نه نن مت پدې کې کې ناس نه چې مال الله را جوړ کړ مال ګیس راغلی نه ګیس پدې پاکستان کې سن سنتاریس نه پد راغلی بلده کې لوی وزیران او لوی ممبران پد شي اوس پدې ګاډي کې ما د خپل ام پی اس دغه خبره کوله چې دام ایمان خان او دغه احسان دی پدې قوم باندې چې داسې یو پارټي جوړ کړ چې دغه ام پی او دغه منسټر د پاس کېدو نه پسوم سیون ډیز ا ویک ام پی موجود دی او کم از کم په هفته کې چې پور پاکستان ماته لزیمواري ده خو زه کم از کم دوه ورځې زه موجود یم او کم از کم په هفته کې شپږ ورځې ام پی دلته موجود دی او چې تاسو دلته پخوا خلک پاس کړي وزیران ما هم جوړ کړي ام پی ګان ما هم جوړ کړي ام ایل ګان ما هم جوړ کړي وخه کم یو منسټر کم یو ام پی دومره په خپل راتګ کې ګرځېدلی پاکستان اسرائیل تقسیم
ما به اسمبلی کې په سنټ کې دا بیان جاری کول تم سپیچو کو چې سو په پاکستان کې د اسرائیل له تسلیمو خبره کوي چې سو پر مسجد اقصی نه آزاد شو سو پر اسرائیل د فلسطین نه اوته نه سو چې دا خبره کوي ربو چې ته وي سنت به به رب ته وایو چې کله د پیغمبر علیه السلام په شان کې ګستاخی وشوه مدرا عمران خان اوله پیره د پاکستان په تاریخ کې وزیر اعظم را پاسي په نشنل نیلفون باندې دنیا ته لګیا د سپیچ کوي پخوا به خلکو په دې خبرو خاموشي اختیاروله که دینداري کوله په پټه کوله چې امریکا خفه نه شي امریکا چېرته ناراضه نه شي موږ خو خاموشي نه دی اختیاره کړې موږ به په پاکستان هم خبره کوو موږ د اسلام دپاره هم خبره کوو د کشمیر دپاره هم کوو د فلسطین دپاره هم کوو او بیا به هم کوو او بیا به هم کوو او سم چې دلته کې دا خبره وشوه موږ په نظریه باندې راغلي وو په نظریه باندې ولاړ یو موږ خپله ځواني ولې امپاټره ورکړه ویل زمونږ دا ډېر لوی جایدادونه دا ډېر د دنیا چکرې او دا مزې چې زمونږ نه یو خوښي څومره چې موږ خپل کریر زمونږ خپل مستقبل تباه او برباد کړو زه مونږ تباه نه کړو موږ جوړ کړو موږ آخرت سره جوړ کړو چې کوم وطن د کلمې په نوم جوړ شوی موږ وطن جوړ کړو دغه خو ځواني به بلی چې اسلام په لار کې پاکستان په لار کې د ختم نبوت په لار کې استعمال شي نن که عمران خان د مدینې له ریاست خبره کوي نو څه ظلم کوي کویا که راپس د مدینې له ریاست خبره د ملک د وزیر اعظم په خوله باندې راروانه ده هر هغه انسان باندې لازم ده چې هغه د دې سړي ملګرتیا وکړي که بله پارټۍ کې چې په دې خبره ملګرتیا وکړي چې فرین نه پته چې ویا که راپس یو کس را پیدا شو او هغه د مدینې د ریاست او جوړولو خبره کوي نو موږ د سړی وو وایه څه وکړم کې څه خبره کې زه دې نه د پوسټ کوم د پیډي مایه نه چې تاسو را غوښ شوې تاسو درې ورځې سلام سلام پرې وځه زمو مه اوسه موږ د دویم کال د مرکزی حکومت پر اوره 1 ارب روپې کې څه څه پیډي کې تراله د ګیس په مت کې راغله تاسو په امریکا باندې 100 کرور نه سیاله روان کار روان دي 104 کرور روپې کې څه مت کې درته دا مخکم دا پیسې خو چې دا به خو روانې بیا به سر تفصیلي خبره بل ټیم کوم د ماښام د مونږ ټایم دی خو ان شاء الله زدل تک نه خپل ملګرو ته راوې ام پی سی بل دا کافی کار نوم روان کړی دی مخکې هم کړی وسم کوي ساسو د ایک نوال ته 500 پر سو مسلې کې دي کوروړ جوړې کې بجلی نه پکاره ده ګیس ان شاء الله 105 کروڑ 4 کروڑ مال لري منظور کړي سکل 100 کروڑ نه سیوا نه روي ان شاء الله نو دا 200 کروڑ نه سیوا چې دی چې دا شي ان شاء الله سې دا به څه کې کوڅه کې سره شې څه کې او ته خو به ان شاء الله ګوجر ګړې نه وایا دا رې کو پر مول هغه خلک له مونږه ګیس او په خلک کې بازه لا کې پاتې په کو دي نه زیات خارې هغه کې نه خلک په مونږه مونږه میاسي کې ګیس نه ورته ورکړي خو بیا هم لسنګ چې افتخار مشواني صاحب هم دا ارزو کو زم نه زویم چې بیا هم پدې وټ نه غواړو دا لسنګ لیوانی راغلی چې ګیس راکړي روډ جوړوي دا سامان لګوي هر سره د کیو یو غوټه یو کمره کوه ور څه کمره کوه چې لسه حق دې پرې راغو زموږ خواهش نه دی چې څوک به یاد ساتي چې ما په دې علاقه باندې داسې یو پارټي تېره شوې وه داسې ځوانان راغلي وو داسې امپیګان امریکان راغلي وو چې لا به ما پښتون یو اصل یو چې موږ مرګ نه غواړو که چېرې موږ د صحیح ښکارېدو موږ د روغ ښکارېدو منافق او راکوان او خره او دروغجن د نه ښکارېدو نو دا ووټ ستاسو یو امانت دی داسې به هم چاله ورکوې څوک چې د ایماندار ښکاري او کار والا ښکاري صرف په ایمانداري هم نه غواړو کار به ورسره انشاءالله العزیز کوو دلته چې څومره ستاسو څومره ډیمانډ دي ټول په یو کاغذ باندې ولیکئ او ځینې ملګرو ته مانه راکړئ انشاءالله 2023 کې که بیا چې د جنډ او خیر او دلته کې راتلو کوشش به موږ دا کوو چې هغه 500 په 500 یا 100 په 100 یا 1000 په 1000 څومره ډیمانډ چې دی را څومره ډیمانډ بیا خیر دا به څه شي چې باندې پوره کیږي لار به په خیر تاسو مر به په کاری کیس به په کاری سکول به یا ګریشن به هاي به هاي سکندري دا یا پرایمري مړل دا یا ستاسو چې کوم دی مړل به چې کوم دی هاي ته اپګریډ کو اخر څه به دا سکاري چې به انشاء الله نه کیږي چې زما او زما د ام پی اس او زموږ صوبایي او مرکزی حکومت زموږ یو تروغي انشاء الله زموږ یو ادم مضبوط یو ولا مخلص یو دا کارونه به انشاء الله تعالی کیږي خیر موږ ان شاء الله بل پیر له بیا راځو نور پروجکټ سره د نورو کارونو سره زه تاسو ته بیا د خبره کوم چې څومره ستاسو ډیمانډ دي د روډونو د لارو د کوڅو د وړې محلې نه والا تر مین روډه پورې دا که زما دام یو پلان دی چې د دې سوات اکسپرس وینا مې وزیر اعظم سره د خبره کړې هم نه هغه منلې ده صرف مناسب وخت انتظار دی چې کله هغې د دې اعلان وکړي د سوات اکسپرس وینا ان شاء الله ملکنډي روډ ته
هغه تخبیه او د جلالات ومنس کې به موږ په دې باندې یو ډبل روډ بوزو او هغه بیا ما یو بل آپشن موږ له ورکوم زما د عام خواهش دی چې د مرکن روډ نه بیا موږ ډایرکټ په نیسا دی انټرچینج ام ون موټروې سره پېښور سره ټچ کړو انشاءالله دې زنه په ډبل روډ باندې پېښور او بیا سوات ته پدونه دا کارونه مرونه ټول انشاءالله عزیز را روان دي الله تعالی دې موږ له تاسو نه توفیق راکړي دا دعا کوو چې الله تعالی په دې وطن کې په صحیح معنو کې اسلامي او شرعي نظام راولي او داسې خلک راولي چې هغوی سوی هغه کوي داسې خلک الله تعالی دې په دې وطن باندې چې راغلي دین دم کار ولي داسې خلک د خدای پاک لاغو کړي چې هغوی صرف د دین خبره نه کوي په هغې عمل کوي چې هغوی دلته کې ووټ ویلي او ووټ یو مقدس امانت په تور سره وساتي چې څنګه ووټ حضرت امام حسین رضی الله عنه چې کوم بیت نه ورکړی یو کس له نو په دې نه ورکړی چې هغه ظالم ته سر نه ټیټو نو دا ووټ یو معمولي ده کاغذ یو پرچی نه ده دا یو بیت دی دا یو پلاس باندې یو بیت کول دي زما دا امید دی د الله تعالی نه چې الله تعالی مونږ په دې عظیم امتحان کې پورا او ثابت قدم وساتي زمونږ وروسته دي پکار سره دام پکار دي چې پنځه کاله پس په دې علاقه باندې زه یا زما یو ملګری ام پی ایس ابزي او د دې د خلک به وایي چې راشاباش تاسو په دې علاقه باندې عزت یو وخت تېر کړی زمونږ په لبه دا وویږي څوک دوه نه وي چې پنځه روپۍ پیدا کړي څوک دوه نه وي چې غلط کار یې کړی څوک دوه نه وي چې د خان یا د غریب په منځ کې مقابله وه او چې څوک هم ظالم و دې د ظالم چې ظالم د ملګرتیا نه هم خدای وساتي د مظلوم د سپورټ نه وروسته نه شو د حق سره ودرېږو انشاءالله مونږ په حق باندې قائم وساتي پریشان دي مونږ قائم وساتي زمونږ الله پاک هغه کال واړي چې الله تعالی پرې رضا کیږي او دا حبیب صلی الله علیه وسلم رضا کیږي زمونږ بیا دا خبره کوم چې نیت وږي انشاءالله دا ډېرې معمولي خبرې دي ستاسو انشاءالله دې کړي چې کوڅه په کوڅه څومره ګرځته سره شوی ده باقي چې کوم پاتې دغه بوکو دا ایک سو چار یا پنج کور روپۍ خو زه اتیا نه کړې د پیرامد خان بابا کلي ته ځان نه شم هلته خو ګیس هم شته بجلي هم شته زما د خوشحالي دی چې ستاسو کور کور کې ګیس بل شي او په کور کې زنانه لاس اوچت کې چېرته چا کړی الله تعالی دې پرې وږي زمونږ نوم ورته معلوم نه دې ټول کرېډ به چاته دي د مور ټول کرېډ به امام خان صاحب ته دي چې زما غوندې کې خلک چې کېدی شي چې په دې جلسه کې بل نوم نه پرېږي نن تاسو ته خیر کوم دا عمران خان ته زمونږ د مور او د پلار او د مشرانو دعاګانې چې زمونږ د خیر کارونه الله پاک کړي.